سلامونه وخت مو پخیر شبنم وزریم د زیر نیوز سلروشت ورځنیو سپورټي خبرونو ته ښه راغلاست. پنجشنبه د 1404 هجري لمریز کال د تلې لسمه او د 2015 زیږدیز کال د اکتوبر 2 ده. مننه چې له موږ سره یاست. زموږ پاڼې هرومرو خوښې کړئ. افغان اتلان به دا میاشت زیمبابوې ته سفر وکړي. افغان اتلان به د بنګلادیش پر وړاندې د سپین بال لړۍ له پای ته رسیدو وروسته دا میاشت زیمبابوې ته سفر وکړي. په دې سفر کې به دوی له کوربه لوبډلې سره یو ټیسټ او 3 شله ورځې سیالۍ ترسره کړي. سفر به په ټیسټ لوبې پیل شي چې له اکتوبر 20 تر 24 پورې پلان شوې ده. له هغې وروسته به 3 شله ورځې لوبې د اکتوبر په 19 10 او د نومبر په 2 نیټه ترسره شي. دا ټولې لوبې به د هراري په سپورټس کلب کې ترسره کیږي. په همدې حال کې افغان اتلان د بنګلادیش پر وړاندې د خپل کورني سپین بال لړۍ لپاره چمتووالی نیسي چې نن به د متحده عربي اماراتو په شارجه کرکټ سټیډیم کې د دواړو لوبډلو ترمنځ د 3 T20 سیالیو لومړۍ لوبه ترسره شي. د میدان وردګ ولایت مرکز میدان ښار کې د 10 ورزشکارانو ترمنځ د وشو سیالۍ ترسره شوې. د دغو سیالیو په پایله کې 15 ورزشکارانو خپلو سیالانو ته په ماتې ورکولو سره بریاوې خپلې کړې او د ډالۍ ګټونکي شول. د ننګرهار ولایت په اچین ولسوالۍ کې د 40 لوبډلو ترمنځ د ټیبال کرکټ سیالۍ پیل شوې چې یوه نیمه میاشت به دوام وکړي. د دغو سیالیو لومړۍ لوبه کې مارکو ځوانانو لوبډلې د 7 ویکټو په توپیر خپلې سیالې الفاتح لیسي لوبډلې ته ماتې ورکړه او د سیالیو لومړۍ بریا یې خپله کړه. د بلخ ولایت په بلخ ولسوالۍ کې د 10 لوبډلو ترمنځ د والیبال سیالۍ د استقلال لوبډلې په اتلولۍ پای ته ورسېدې. د یادو سیالیو پایلوبه کې استقلال لوبډلې د 1-0 میدان په توپیر خپلې سیالې عبداللطیف لوبډلې ته ماتې ورکړه او اتلولۍ یې وګټله. د زورخانه‌يي ورزشونو ملي فدراسیون 14 کسیزه ملي لوبډله د آسیا اتلولۍ سیالیو 8 پړاو کې د ګډون په موخه ایران هیواد ته روانه شوه. د اولمپیک بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست اړوند د زورخانه‌يي ورزشونو ملي فدراسیون 14 کسیزه ملي لوبډله 11 لوبغاړي او یو 2 کسیز پلاوی د زورخانه‌يي ورزشونو او د پهلوانۍ غېږنیونې د آسیا اتلولۍ سیالیو 8 پړاو کې د ګډون په موخه ایران هیواد ته روانه شوه. په دغو سیالیو کې به د افغانستان په استازولۍ 11 ورزشکاران له 50 تر مثبت 90 کیلو وزني کټګورۍ په 2 جلا برخو ټیمي او انفرادي کې د خپلو سیالانو پر وړاندې د سیالۍ ډګر ته ښکته شي. سپورټي خبرونه هم دومره وو. په خپل رسنیو باندې فیسبوک، انسټاګرام، ایکس یا پخوانی ټویټر، یوټیوب او ټیک ټاک زموږ خبرونې خوښې او موږ تعقیب کړئ. ادرس یې 0 نیوز 24 تر سبانۍ خبرونې د الله په امان.